بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم زه یم بخت زمان یوسف زه تاسو د روانه چارو پروګرام هیندارا د وخت پاکستان ټیلی ویژن پیښور سنټر نه په پی ټی وی نېشنل نېخ پنیغه کورې اول خپل جبا پښتنوري جبي به بنیا د امارات خصمون نکا او نور جبيز د کول کلوې کمال د خپل جبا هیرول به کمالی ده قدرمنو کتون کو نن به موږ د ژبې په اهمیت خبره کوم چې په جاج اخلو چې د قانونو په ترکه کې ژبې یا مورنۍ ژبه سمره لوی کردار ادا کوي موږ ګورو د تاریخ او تحقیق ناده خبره ثابته شوهي دا چې هغه قانونو د ترکه بام ترسیدل دي چې خپل مورنۍ ژبه ته اولیت او فوقیت ورکړي دو د ماشومان چې کمبونیادي یا پرایمري تعلیم دي هغه په مورنۍ ژبه کې ورکوړي دي د بده مرغه کله چې موږ په خپل ټوله باندې نظر واچو نو دلتا یو د معیار غنلشي یا جوړشوي دی چې انګریزي د قابلیت یا د ځاننت معیار غنلشي پدې بمون خبره کو چې آیا صرف انګریزي د کول یا یو کستکه انګریزي راځي نو دا د خبري ثبوت یا ضمانت دی چې د قابلیت او د مواشری یا د ټولني یا دغه وخت کم ازمیختونه دی دغه په فعال او چټک انداز کې مقابله کول شي او کنه بیا مونږه ګورو چې خلکو دا یو کمپلیکس هم وی کاغه سپریورټی کمپلیکس وی یا انفریورټی کمپلیکس وی چې هغه ټول هڅه چې کومه دا غوډه انګریزیزې از د کول د پارکی خو نور چې کوم علمونه دي یا نور کومې جېب دي هغه ته اغمره ټایم یا وخت نورګي بیا مونږه دا هم ګورو چې د انګريزي په نوم باندې داسې ټیویشن سنټر داسې اکیډمیا نه پرانستې شوی دی کور په کور کوسه په کوسه یوټ چې کوم د زلمې کول اغزان ته اټریکټ کوي چې مونږ تاسو ته انګريزي خایو آیا دغه انګريزي د انټرنیشنل سټانډرد مطابق دا یا د سر اغه ضرورتونه پوره کیږي کوم چې د یو یونیورسټي یا د په هنتون یو ډپارټمنټ کوم سبق خای په انګريزي کې د اغه معیار مطابق دی او کن دی پدی هر سبه مونږ خبرې کوو زه غواړم چې د ملمنو پیجنګلو اورز تاسو سره کوم زمونږه رنبه ملما ډاکټر امجد سلیم سیف دې دی چیرمن دی د ډپارټمنټ اف انګلیش اند اپلاید لینګویسټکس یونیورسټي پېښور ډاکټر سیف ستړم شوی په خیر اخلي نه باسبان ثانکیو زمونږه دویمه ملمنه عالمہ ارفاندا دی ریسرچ سکالر دی په انګریزي کې د د وخت په ایم فل ریسرچ باندې کار کوي تاسو تم جی ستړم شوی په خیر اخلي ډاکټر سپتا سنګه بعد خبرو تر اغاز وکول خو اول خو که زموږه تنکو د پارا زموږه پردا وي چې جبا وایسته انګلیزی باني بمب خبره کو پښتو باني بم خبره کو خو جبا تاسو څنګه ډیفاین کوی فاجي بزمان سپدا سید جی چې جبا بنیاي طور د اظهار ذریعہ ده تشو جی منګه چې خبره کو منګه چې یو بل سره انټراکشن کو په ینګلو کو یو بل پی جنو هغه د جبه په ذریعه پی جنو سی. نو جبه د ازحاظ ذریعه ده جبه د شناخت ذریعه ده جبه د یو بل سره د معاشرتی رابطو ذریعه ده او زمونګه جون بنیايي طور په جوه باندې د دې اډانه سي د جون هغه په جوه باندې بلکې زکه دا, دا, دا وې ما چې د جون شروعکي د جبه نه د جبه نه بغیر د کم چې انساني معاشره دا, دا بنووه په د معاشري وجود بنیاټ ور د جبه نراوتې دي نو دا جبه د انسان ضرورت بلکې د انسان بنیادي چکم ضرورتونه دی پاکي وجبه ده او جبه انسان له شناختم ورکی او ک د ذناورونه انسان بدل دی او تفریق کوي نو پاکي بنیادي چکم فاکټر دی هغه د جبه دي جبه د انسان او د زناور کومنسکي بنياديو د ډاکټر صاحب خلکه زناور کوم یو جبه خبروي کنه یا جبه صرف ضروري دي چې وربل مونږه خبره کوو کوم ټکی توري دي یا جېسچر دي کنه د دې علاوه نور هم د جبه یا د اظهار ذریعہ شته دا د دې چې کوم د جبه خبره کوو لانګويج نو هغه مونږه انسان سره تورو صحیح نېچرل لانګويج یا هيومن لانګويج دا نور چې کوم جبه استعمالو انیمل لانګويج باډي لانګويج نور چې کوم دي د انساني ژبه یو اکستنډډ یا میټافوریکل مینینګ کې مونږ استعمالو یا ځکه وایي دا باډي لانګویج نو دا د اصل لانګویج نه دی چې څنګه مونږ انساني ژبه استعمالو یا د ځناورو هم وی ژبه دا یا د نورو نو هغه بوی نایي تور هغه معنی کې نه استعمالږي کم چې د انساني ژبه دا یا تاسو دا وی میټافوریکل کلمه خبره کو چې لکه د مني ژبه د غوسي ژبه د نفرت ژبه دا ژبه وجود لري کنه دا د اکستنډډ جی دا کانسپټ دی جی دا اکستندد مینینګ دی چې دا میټافوریکل من دغه یو اظهار ذریعہ چې پیغام دی اظهار چې د مین اظهار کې صحیح خو جبه په بنیادی چې د کوم تعریف ته اغه د انسان چې کم وربل کم ساوند دی کم आवाज دی اغه ته چې کم انسان شکل ورکوړي دی بنیاي تور د جبه صحیح تاسو هلته په دې خبر او کوی چې لکه د وقام پترکې کې جبه او جبه سمره اهم کردار ده چې سمره کردار ده چې تاسو انالیسس څه دی زما دا زیادا سوچلرم چې موږ چې کله یو کوم دغه کو دغه یو ناشونل ورته یو لانګویج ورکوډی شي ورېجنل لانګویجز لکه کوم د پاکستان اگزامپل واخلو موږ سره اردو ناشونل لانګویج افیشل او د کښانتي انګلیش هم دا نو دا دیتہ لکه یو سټراکچرل دغه ورکوډی شوه د سوسایټي کې او بیا ورلا بوه د عجيبه په دغه باندي د ملک جوړشوي هم ده په دې په پسې نو دا څه جوړ د جبه خو ضرور مطلب لري خو دا څه د دې کې په دغه پروسس کې لوکل چې کوم لانګويجز دي پښتو شवला پنجابي شवला خیر پښتونخوا کې دوه ډیر ژبه دا وخت ویلې کیږي کم چې ریکارډेड دي یو دوه نه زیات کم هم کیده شي کنه ټولې ژبي دي نو دا چې کوم دي لکه چې یو دغه کې یو زله جبا وایي چې دا د ملک جبا د هغه کې په دغه پروسس کې چې داونه شي چې دا یو بل کوم جبا یا ختم شي او یاد هغه بالکل لقبون ورته شي څنګه لانګویج دیت وایو چې هغه ونشي نو جبا چې کومه د اخص ډېر ضروری شه د لانګویج دیت تاسو خبره کوي لانګویج برث څنګه کیږي language birth uh, da sidaje us uh, mungyo um, concept wa y che da la latin jabache kamache kam Latini. da dik aw ji da injil che kam uh, pake originally wo aw da no aga ba da al ta tol khalk we <coughs> khob ya da sid shwa che aga over time aga ki language death usho khoda aga na further nor languages da shwal spanish italian french da tol da aga uh, matlab uh, i think da ta bung da we da birth da da new, new language او ريګي ریسنده چې په دې کې د نور جب او د ټریډ شو او نور داسي لکه چې د خلک بهر وته لغنه کانتریز نه وداګه دغه په ثرو باندې نوې چې به اوم دغه کېږي نوې ډایلیکټس چې کوم مونږ ورته وایو چې لکه دا پښتو کې څنګه یو نارتھ ډایلیکټ او صدرن ډایلیکټ نو دا څنګه کېږي چې ات وان پوینټ دا ډایلیکټ اس لانګویج ټریت کې دل شروع شي لکه اس ا مین لانګویج په دې وجه چې دا ډایلیکټ خپل لٹریچر نه دی د لانګویج خپل لٹریچر وی کنه او جی بالکل کېږي چې دا ډایلیکټ هم لٹریچر کېږي شي ضرور کېږي شي خلک اغه شانټیشنل لیول باندې سٹانډرډایز دو ورتن ملاوي کې کنه چې لکه امپورټنس چې کوم وی نو هغه شانت دی خو لکه آی ثینک ڈایلیکٹس کین بیکم لینگویج جی ډاکټر صاحب دا راته وای تاس چون کې د انګریزی استادم یی جرمنی تاسو د انګریزی ډپارټمنټ کنا انګریزی ولې د ترقې یا د عقل یا د منطق معیار ګڼلی شي زمونږ لکه موږ مشران کو ګورو کنا هیڅ نو سکول ویلېونه کالج ویلېونه انګریزی ویلې و خو لکه اغهي ډیر لوژیکل همو خبره به هم ډیر پوها هم وایي سره ولې دا مسله وشوه په درسب دا سیده دي چې یو واجب هم دا سندا چې اغه داغه او داغه جبې او دا منطق یا د علم سو وان تو وان کورسپوندنس وي دا سې سې نشته چې دا جبه د علم جبه دا د عقل جبه دا د منطق جبه دا مونږه خپل پاکستانی کانټیکست کې خبره ډیر خبر بوختو هر جبه د علم جبه دا هر جبه د منطق جبه دا هر جبه د عقل جبه دا بنیادی دي چې خبره دا کیږي چې د کم جبې سپیکرز اغه تا ساينسي اغیت علمی اغیت د میلیټری ساينټیفک اغیت دغه سپیریټی حاصله دا اغیت په دنیا کې بری نو د اغوی جبا به هم بری جری زکه بردا چې امریکای جبا د امریکای جبا د د مخکې د برټش کوم رول او دغه جبا د کالونایزرز جبا چې کم کم د تللی دي ځان سره جبا وړه د ګورک انډیا ترغلی د تلته جبا پر اخو دي دا کله دنیا نور خته تللی دی افریقا تللی دی جبا وړه دا نن سبب په د ساوث افریقا جبا هم په افریقا کې انګلیش ته جی په اوسترالیا کې هم وګریدان د تل سره جبا وړه ولته انګلیش دغه جبا دا په نیوزلند او په اوسترالیا کې د تلته چرال نو د تلته کې خپل د جبا پرهود نو چې کم کم دا دا کی دی کی دغه جبا د دی وین کې تل دی ځان سره جبا وړي دا التي حکومت کړي دی خپل جبا یعنی دا امکان لري تاسو د خبرو مقصد دی چې کی دې شي څو وخت پس یو بل جبا چې دغه یو سٹانډرډایزډ فارم کې مخ ته راشي لګي چې جرېز له چاینیز شي تاریخ ته دی تاسو اورې لاتن تو ګوري تاسو دی رومن تو ګوري تاسو دی ګریک تو ګوري تاسو دغه شان عربک تو ګوري سپینش توغوري پورچګیستوغوري چې کوم ځای کې کالونایزرز تللی دي عالمی طاقتې جوړ شوې دي د غوی د کلچل ایکسپنشن او د پولیټیکل ایکسپنشن غټه ذریعه چې واغجبه دا ډاکټر صاحب تاسو کنفیوژن نورم زیات کو تاسو په دې خبرو کې چې لکه بس په ګرانې مونږ انګلیزی ز د کړهبه ده نورې جيبز دکو لکه تاسو په دې خبرو کې مونږ ور د مورنو جيب وبانیم خبر کو پښتوز مونږ جبه ده زمون په سکولونو کې خاص کر په پرایټ سکولونو کې په پښتو ویلو باندې پابندي وکنه نو ماشوم اول چې به از د کای ترانسليشن کوي نو هغه به سبق کلېز د کې دی کانسپټ ته تاسو څنګه ګوري ا د ائی تھینک دی ریزن دات چې لک ا انګلیش افیشل لانګویج ده او مطلب فاکټس باول دغه کو کنه خو خپل جبه هیرول به کومالینه نه ده بلکل دا لکه دا سه مون خدانه شوې لچې لکه خپل جبا یره کې او دا غي په دغه کې کانسیکونس کې په انګریزي دګه دا خوند نه دا خو په دې کې اپورتونټیز خبره راشي لکه انګلیش کې چې ته انګلیش ووای او دا ووای هغه دا سه دا چې لکه بیا ته ته پي کې فرډر نور لکه سی اس اس شو هغه په انګلیش کې نو ټول خلک بیا کوشش کوي چې دا سه طرف ته لاړ شي چې هلته کې غي دا سه جو بس دا چې غي ته په کې فرډر اپورتونټیز ورک پلیس کې او دغه شانتې ورتنور فردر اجهکیشن څخه بهر تتل لغواړي ب ابراډ اجهکیشن کی نو هغه وی چې لکه مونږ ته دا سه دغه اپورتونټیز ملي شوې د واجباندی مونږ بهر تللی شو دا انګلیش هغه یو گیټو دی چې په کوم پر ثرو باندي د خلکو وچې د اقتصاد سره تړای کنه چې لکه مایشت سره تدلی او او بالکل دا په دی وجه چې پاور سره جبخ خوريږي لکه چې څنګه مونږ کلونایزیشن خبرو وغواکنه چې بریټیش خلکو خپل دغه غی سره پاور او سره اکونومی و دای په ثروه باندې دا جبخ خورا شوی دا نو خلک وی چې اږي د غشانت خورکړه او غی سره دا غی سره پاور دینو کډامون زکونو مونږ تبوم او غشانت ریسورسز اویلیبل شي ډاکټر سیب نو بیا تاسو په دغه خبره لکه مخ په وړاندې بوزي چې دا جبې اقتصاد سره او دغه سوسایټي سره تعلق څه دی او بیا کومګه د نتیجه خبر اوکړه آل ما چې خبر اوکړه بیا نو زم موږ د نورې جېب چې کمیدي کله کوم د پختو خبر اوکړه د اردو خبر اوکړه خیبر پختونخوا کې دا وخت د ډیر ښه او شاجې بي دي پاکستان کې ډېری زیات دي نو دا بیا د غټې وټې او د اقتصاد سرولې نه تړلې کې نو دا بمري بیا دا جېبي ور جې وختي موږ د لانګويج د خبر اوکړه د بدينه شروع کوم نن سبا په دنیا کې کم او بيس او درجه بي ولې کېږي خو زرا ټيشو خداو زره نه وي دا ډېر وي وخت سره کمش ختم شوی څنګه چې موږ وینو غټ طاقتونه واړه طاقتونه تم خامختی او ختمه یې دغه شان غټي جبي وړي جبي ختمه یې او د وړي جبي هغه جبي دي چې دچا وین کې کم دي دچا اقتصادي طاقت د نشته د چاکی ستنې دي جو والله سره یی زیاتې خګور دی خو د دنیا چې کما د زمون سوسایټي دا په کم طریقو چلیږي خو هم دغه دکنه دي دی. دې ته خو موږ زیاتې ویلی شو یا نشوې خو چې کما جبا تاسو ته ترخینه درکې کما تاسو ته جواب نو درکې کما تاسو ته عزت نو درکې آی که تخپر عزت نه وي تاسو جبا جب د ایزهار او د شناخت ذریعہ ده بالکل دا خو هغه جبه وینکی چې کما کې او خپل پرستیج دی ویني مونږ مخکې هم شاید په دې خبره کړو پرستیج یو ډېر امپورټنت کانسپټ دی چې کما جبا کې لکه زج ماته اب نه ملاوی کی کما جب کی ماتا د مخکتلو لار نشتا کما جب ماتا روزگار او پیسه نه راکای زماده بیا ضرورت ته چې زمانه غجواب پاتشي او زبل جب دکم کمچداري پلیس کای دا بیا د حکومتونو او د ادارو د فرض جوړیږي چې د دغه جبو د پرزرف کولو ذری جوړیږي اب سنگر پرزرو کیږي هغه باندې هم بحث کې دیشي خو کجب ختميږي نو دا ضرورت او دا د اقتصاد سر بنیا تر تړلې خبره ده کوم نن سباوي چې انګریزي ډېر غټه جبد دا انګریزي کې خلک زی مخکيزيو دا غې په وجې ده باندې پښتو پاتې کیږي دا غې په وجې ده باندې فرزېپل هینکو پاتې کیږي درې مثال درکم ده هینکو په پیښه د پیښه خبر جبد دا هو هینکو وین کې سومره دي چې هغه بلکې زه خدای ويم چې ډېر هدفوري هینکو وین کې دامني چې هینکو چې دا هغه ویلکم شي وي دي زکه چې د هینکو مخابله په د پښتونخوا په لیول د پښتو سره دا د پښتونخوا په لیول د اردو سره دا او د انګلیش سره مده دا, دا. دا درې غټې ژبې دي هينکو په با کې بالکل شرنګ شو ځ تاسو کو انټرنیشنل خبرو کلمون د عربی خبرو کو مونږ د رشیا خبرو کو تجربه نو هغه یو وخت کی ټیک ته چاغي په سپَر پاور هم او د غبد اقتصاد جبه هم وخو اوس کو سچویشن بدل خو دی خو عجيبه اوس موجود دی دا سې دی چې سچویشن خو بدل دی خو هغه جېبي اوس هم د انګريز سره مخابله کی مخامخ دی عربي چې مخ کی سونه جبه وادلته ویلې کی دا پاجي ټیک شو جی مم. یا پرشین فاسیچ وا نن هغه دغه سمره بسټیج دی د عربی او د فاسیچ کمپریستیجو د بورولو په وخت کې اوس اغه نه دی پاتې ځکه چې اغه مالا جواب نه راکړي زار به چیز د کوم نو مات ورکړي او دا سپتاسر کوم د جرمن دټچ کمنیشن دی کنه oh, اغي چې دنیا کې هر چرته مې پريفر کوي خپلې ژبه نو د دې په اړه له انګریزي نه وی هغه سرچتاسو په انګریزي کې خبره کوي لکه هغه مایند کوي دا خبره هغه خپل جبخ پلی دا اونر شپ دا سدي اونر شپ خو بالکل تی خبره دا د ائډنټیټي ما هو ته چې ائډنټیټي هم یو ذریعہ د جباخو مسله دا کیږي چې هم بهر لاره شمه د پښتو ویم او ډېر خلک دا چې هغه د ائډنټیټي ذریعہ غني خو پښتو صرف بیاستا د کور او د یو خاص محدود سیټ اپ کې استعماليږي بهر په سکول کې په میډیا کې په جاب کې تاتر پښتو شتنه دا تاسو په دې خبرو کې چې لکه د خو جناډ پریستی یا د وقار علامت هم غنل شي کنه یو خداس په دې خبر او کې چې لکه دا یو کمپلیکس هم نه کنه انګریزي وی له د خلک اگره کګه کول او چې مال انګریزي راځي ک نور اکل مکل خیر خیریه تي او بل دا چې پښتو لکه هم مونږ خدا او تاریخي طور چې 15000 کال ودینه زیاته زړه جبده پښتو چې ودا نه د کړی د انټرنیشنل مارکیټ د اقتصاد د مئشت جب نه د جوړ شوی س غنی دي زمور پښتان نه دي دا چې کومه سو کال انټيليجنس شیا چې ځانته وای او زه خو به د دې کې پښتانه دومره نه بلیم کوم چې څومره پاور سټراکچرز باندې به زه خبر وکم ځکه چې پښتانه په ریلیټیولی ای او کم مطلب ماینورټی کنسډر کیږي ودین د کانټیکست اف پاکستان کنا د جديد دغه ځکه بیا بهر زی او دی خپل ځانت اپورتونिटीज ګوري نو غی ته اغه شانتي نشي ملاوی دی ځکه چې پښتو مارکیټ اغه شانتي بیا نه دی لکه نېشنل دغه کې تاسو چې وایي نه دی دا یو مسله ده دغه آی ثینک ریزن اوف دا دغه اغه دغه ویلیو نشته اکونومیک ویلیو یې نشته په دې مطلب دې کې ټریډ نشي کېدې تاسو ک انټرنیشنل لیول باندې لړ شئ نو پښتو اغه شانتي لکه can we talk about it like a stock exchange ke upar da ke ni shikade agha level manado trade da khotaso ba da taraf tala discussion zi chala ka kam ze ke inventions zi kam ke technological advancements zati agha jaba khore gim ak tas da wi aw even da this is the current research zi kam ze ke like climate change zi kam de agha um dumra ghat factor de language death ke che hawai ke sub birds wo da aghi che جو کلائمټ بدل شو نو په اغه کې د اغه ورډز باید شو برډز نشته مطلب اغه دغه ټکنالوژي سره دا, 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 دا خو لکه منګور چې منګا ټکن ټکنالوژیکلی د جاپان مثال ورکو د مالایشا مثال ورکو د فرینچ ورکو د فرانس ورکو اغه جبه خو بیا داسې خو لري نه دي لکه اغه مطلب بیا خو پکاره چې د ټوله دنیا جپنيز ولکه نه ناخذ اغي انډستري چې کومه د لکه چتا سوزوکی موټرز خبره کوي نو وی هاف اټچینج د نیم نیم کو اکه د سوزوکی د کاسو چا چې سوزوکی او جی دک شانتی چې لکه داسه سې انوینشن پکم ملک کې او شینو اغي ته بهم اکه شانتی نو ټلویزیون چې کوم ملک کې لګا مونږه یې اجادات کول په کاری ډاکټر څه لټسې دکي تاسو چې کوم خبره کوي دکي بنیا دي او خبره دي جی دې کې سیاسي قوت چې لري کنه د ډېر ضرورت چستا سره سیاسي او فوجي قوتي ګور امریکا ک انګریزي جبا داږي جبا او دا هغه خوره داږي وږداره چې هغه سیاسي قوت دی د دنیا اغه دنیا مشرقي جاپان دنیا مشرینه کوي د دنیا مشرې د امریکای سره دا ټیشو جی نو چې کوم عالمی سیاسي قوت لري دا غجبه وه هم هغه شان دې مخکي جاپان واقع خبر دا چې غټ ملته انوینشن لري خو هغه سیاسي قوت نه لري نو نه دا شان انګلند پات لري نه دا شان چین نه دا نو د سیاسي کم چې قوت ته او کم چې زموږ خیال لاس ته هغه دکړې ضروری ډاکټر څه پدې لګه خبرو کوي چې دا ملټي لینګوالیزم بایلینګوالیزم او میټرو لینګوالیزم دا دا ټرمز لکه among اور او ورې د دې خو زمونږ که تون کو د پاره د تحصیلات اسانه جبه کې وای چې دا وخت کم د انګريزي ژبه طالبلمان دی غوري یا پښتو سره هم علاقه د خلکایي ظاهره چې په دې لغوی په دې کانسپټس باندې د پښتو کې راځوي دا د ډاکټر شپ چې بنیادی جبه چې دا او چې کم سپیکر دی هغه هميشه اکثریت چې دی هغه بایلینګوال وی یا ملټي لینګوال وی مونولینګوالیزم کانسپټ دا دی چې یو سړی به پیاو واخ یو جبوي صحیح دي لکه زبې مچ بس زمادي په پښتو ده او زبانه رجب نوي مې ان راضي دا یو مت ته او دا غلط ته دي نه کوم لك بالکل جي په دنيا کې هر سړې تقریبا يا بایلنگول دي يا ملتي لنگول دي مطلب درې چې د یو نه زیاته جبوي شکارم نه كن پکار هم د ضرورت هم دي او تحقیق دا هم ثابت کړي دا چې ملټي لینګوال چدي یا بای لینګوال چدي اویتا کاګنیټیو اډوانټیج دی په مونولینګوال باندې دا اوی علمی استعداد هم لږ زیاتی او د اوی دنیا ته په بدل انګلز باندې هم ګوري نو مونولینګوالیزم دا دی چې یو ژبا بای لینګوال دا دی چې دو ژبه ویل او ملټي لینګوالیزم دا دی چې یو نه زو نه زیات ژبه ویل په هر ټولن کې ملټي لینګوالیزم یا بای لینګوالیزم چدي دا نام دی عمومي خلک چې دی عمومي هغه دوه یادري جبه وي یاديات جبه وي او دا که پختنه منګه پختنه ترونه کې ګورو نو هغه هم مختلف خلک مختلف جبه وي او د دې مختلف لیولز کې دي یا هغه د ورډ لیول وي چې ډیفرنت ورډز لکه د پښتو د انګريزي او د عربي او هغه مکس وي یا سینټنس لیول باندې وي یا ډیسکورس لیول باندې وي پورا پورا د ژبې اغيو جبکه مې اظهار کوي شي پبلکم کوي شي پبلکم کوي شي او د انساني معاشري تاسو ته مووی د خصوصیت مېټرو لینګوېزم چې تاسو خبر وکړه اغه داده چې دا په سوشال لینګوېسټکس کې یا د ژبې او د سوسایټي چې مونږ کم ریلیشن شپ ډیسکس کوو چې د خار چې کومه جبدا ا د اربن سیټ اپ چې کوم जबाबه اغه د نورو جبونه د کلو د جبونه یا د اس چې کوم لري علاقه د سنټر نه د اربن سنټر لري نو الته چې کومه جبه ولیکيږي اغه بنیادی تور یو مکسچر وي چې په هغه کې د ډیرو جبو الفاظ وي او اغه بدل اهمیت لري بدل د هغه ساخت وي او هغه دغه استعلم بدلوی دغه تا میټرو لینګوالیزم وي یا میټرو لینګوالغه انسان بیچ هغه په خار کې په یو سیټ اپ کې ووسی او د هغه خار د جوند او د طریقو مطابق عجيبه وي دینمو د مطلب غسته شو چې لکه هرې وجبه کې دا اوجی هغه پیور فارم کې نه هغه تبد نورو جوب نټکی راغلی پیورټی اس چی دي چې پیورټی از تخمغه وي چې اټس میټ چې چې دا موږ چې دا ډېر سوچه پخټو دا سوچه ور دي دا هیڅ هیڅ نشته چې سوچه په جبهه حوالے سره خو کم زړه ډېر په یقین سره وایم زم ما چې سومره په دې باندې د سټډنټ پښیت باندې دا حساسه ستنه چېرې جبه سوچي او دا خبره د ما خیال لپاره د پختنو د مونږه پټورونه کې دا خبره کیږي چېرې سوچه پخټو خپل پټورونه پاتې دا سوچه پخټو چې دغه کو ترویج کو نه هرہ جندې جواب او کومغه وای چې پختو دي جون دیوی او جون دی پاد شي دا بده نور جبونه ټیک يخلم او استعمال کېږي دا ډاکټر ستا سړی راته دا ورم کوي دا وخت زمون کم کسان ګوري یا دا ودا یا فاکټر بیا خو د دې دا مطلب دی چې لکه دنیا کې رښتیا هیڅ هم نشته هر رښتیا چې ستا مونږ وایو دا پولیټیکلی کنستراټ کیږي دا مدره خپلې انټرسټ خبروخه بالکل داسې ده پ مونږ چې پکم سوشل ورلد کې اوسې معاشه کې اوسو هغه کې زم هغه له سوشل کنستریکټس دی هرڅه چې تاسو رشتہ د ما رشتہ نه دي او د ما رشتہ تاسو رشتہ نه دي تاسو رشتہ هغه وخت پوريشته دی چې مونږ پیګري شو چې تاسو رشتہ تاسو او زموږ دما ټیشو دی نو په نه رشتہ زموږ په وخت سره بدلیږي زیره خبره دی جی خښتونه بدليږي کومګه د دنیا فکس نه دي شيونه فکس کو کېدای نشي چی اله تاسو لکه خپل ریسرچ وخت تاسو پروگرام مخ کې خبره کوله لینګویستیکلی تاسو سکه وي په دې لغه خبرو کې ځکه ما ډیر انټرېستنګ کاره شو زمنګ د کتون کو د لپاره هم کنه او جبې سره تاسو څنګه تړی بیا خه جي نو زما ریسرچ کوم دی غځ په میټرومونیال اډورټایزمنټس باندې کوم چې کوم د ضرورت رشتہ ضرورت رشتہ والا کوم اشتہارو نه په اخبار کې زه به انګلیش کې کوم ځکه چې زموږ به وښوله دا او نو په هغه کې چې د دا قتل غاړه م چې کوم پولیټیکل سټراکچرز دی ایا هغه اول خو حزب تاسو تلښانت دی اډ بارے کې وایي چې یي څه دا داسې یي چې په دې دا ضرورت رشتہ والا چې کم ऍډورټایزمينټینو په دې کې سړی یا خزه اغي خپل کوالټیز پکې بغ کې اولي کیږي زمما کې ز داسې ز خپل داسې زمما دور عمر دې زمما دا سبق مې ویله ده ډاکټر یم دایم او د دا اغې نه پس اغي خپل ډیمانډز کې خودل شروع کیږي زمما داسې خزه یا سړې پکاره دې دا دایې کړي سبقې دا, سبق دا ویلي دومره عمر یې ا باربم بوزو ځان سره او دکه شانتي دغه پکې اوم لکه ټرمز پکې اوم کې داسې يې وي یا پکې افر کیم کنافر کوي ورته خو نو اغه سیزونه پکې افر کینو دغه سیز چکم دی پاغه کې ما چکم شه نوٹ کړل ما چکلوم دغه اډورټایزمټ تکتل دی ماته پاغه کې لګ فرق محسوس شوه داسې چې سړو د لپاره یو شانتي رولز او دغه دی رېګولېشنز دی پدغه چې څنګه اغه څنګه خپل افر کی او خپل seeking کی او چکم خزینه ریسنګ غینه کم ډیمانډز کیږي نو سر دا قتل غواړم چې تاسو دا ډیسکورس ګوراو او جی د دې چې کوم جذب لکه څنګه لیکلې کیږي په هغه کې څنګه لانګویج او شاي سینټنسز څنګه لیکلې شي وي دي نو هغه څه چې قتل غواړم ګورم چې په پولیټیکلی پدې باندې س امپیکټ تا او کنه ځکه چې موږ جبا سوشیلی انفورم د دې تبو چې دا غواړي لکه دا ډیفرنٹ کنستراټس تاسو چې د ریسرچ کوي او جی دزرب سوشیلی ده سروغت دا پته لګی چې زمونږ پوزيشن ان سوسايټي سره ده لکه په دې کې زمونږ مونږ سمره کنستراکشن کو په ريئلټي سره کنستراکټ کیږي او زمونږ بارکه مونږ کنستراکټ کیږي څنګه لکه نور خلق مونږ څنګه جوړي او جی دغه شیبه قتل غوړی چې د اوور تایم دی چې چينج خونې دراغلې زکه زم ما ډا داتا سوس جنډر سپیسیفک وي بینگ فیمیل کنه داتا سوس نه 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 دا جنرال دی جنرال وي او دا دی دا کافی ډیټا اومه زم ما لکه زبر داسې کوم چې د 40 ایयर्स د اډورټایزمنټس ګورم او پاغه کې چې د نو no, بیا زه ګورم چې څه چینجونه راغلي هاو uh, مطلب مخ کې اډز بسنګو اوس اډز څنګه ډاکټر سفدی چې کوم خبره کوول کنه دا کومګه تاسو په دې لګه په دې زاویې سره خبر او کوي چې د ټولني یا د معاشري او د جیبې تعلق کنه یو په دې خبر او کوي بل دا وایي چې لږ کم حالات زمکني حالات چې موږ تو یو یا ګراوند ریلټي وایو یا په هغه وخت کې چې په سیمه باندې په زمکه باندې ستېريږي هغه وخت کې کوم لټریچر جوړېږي کريټ کيږي داږي په دې اثر وي سمروي د ډاکټر منرزدا ګوښتن تر کومه خلک دال مده خبره مخکبو ده مې چې کوم خبرو کړی چېرې جبا دوي چې کوم ریسرچ کړي بنیتور جبا چې دا دا خود اظهار ذریعہ څنګه چې موږ شروع کی وی خو جبا د میننګ ميكنګ سيستم هم دي دا معنا يا جبا چې رياليټيز دي چې موږ وینو دا هم راولي نو رياليټيز ماني حقیقتونه egzist کوي په جواب باندې چې جبا استعمال شي یو څه وجود کیرا شي او دا انټنشنلی کېږي لکه چې تاسو ځین کې سي تاسو هغه ټکي غل خوښي اکارډنګلي بخل خوغينا دا د جبهه معاشري او پراپرټي دا صحیح دا, دا. دا یو کلچرال پراډاټ دی او پراپرټي دا نو دا د ټوري معاشري چې کوم میننګ چې لېږي په ټورونه کې کوم میننګ چې لېږي ريئلټيز وی هغه د جبه په ذریعه پوجود کیرا دا هغه نریټيوز وی کفرس وی اس وی هر سږي وجود چليري هغه جبه ور کوي تاسو ما وختي وی د ناوړو د انسانو فرق هم دادي چې موږ نوي نوي حقیقتونه راولو نوي نوي ستونه راولو رختیا مونږ وایو دروغه مو وایو اگر رختیا هم د جوابدری وایو دروغه هم د جوابدری وایو جنگونه هم چکو نو جبې په شغل ورکو چې بیا روغی کوو نو هم د جوابدری کیږي نو دا جبه دومره کومپلکس سیستم دی چې among ټول معاشرتي وجود ټول په ټوله ګذو به مانو دا د غنی معاشرتي چکم دی دا پجو باندي ولاړ دی او بالکل جی او د جبه دریې باندي مخکي دی ها تاسو خبرې کنیکټ کو مې تاسو جوړتي کومه بروکړه جب دغه شان کاسي کوي زمنګ د معاشره صحیح جب هر هغه چیز چې کم معاشره کې کیږي ټولنه کې کیږي او پټورونه کې پریکټیس کیږي جباده اغه اظهار ذریعہ دا کتاسو ناول لیکي اوک ډراما لیکي او مونږ دا د ټی وی پروګرام کوو دا هم مونږه بنیايي تور هغه معاشرتي حقیقتونه مخکې تراولو چې کوم مونږ وینو او په مونږ تیریږي نو مونږ دا پروګرام نن په جو باندې کوو مونږ ته دا لګي چې د جبه اهمیت ته او په دې جو د جبه په ذریعہ باندې مونږه جبه مخکې بوزو یا د جبه خبر همون د جبه ذریعہ کو نو د جبه او د معاشري مینسکي یو نختمدون کې تعلق ته چې دا به هميشه پاتې شي دی او په مخک روان اغه کم لټرچر چي کريټ کیږي کی په دا ټایم کې دغه استلاحات اغه ټکی راضی بالکل راضی دي, دا دي دا خو زم ما خل مونږه خوده دي زیات مونتبه خان د ټکیږي چې د مونږ د تیرو شلو دیر شو کالو چې کم ادب دي پښتو ادب او دا خته د بده مرغه د کم عمل نه تیر شو دی او تیریږي اغه حقیقتونه خو د جبه په لري راغري زمونږ سندریو ګوري زمونږ ټپیو ګوري زمونږ چې کم نور ادب دی فوق اغي کې خو دغه ډیر واضح طریقه باندې شو شی لکه پښتو ک شاعرې نوي کې نثر نوي جی دا ما خل د پوختو یو څو سندري چې دی اغه یو سندره دا و چې زغوتکه ش د ماکای چیو د ټیک شو دی او په خبر کې پر هر موضوع ډېر پاپولر شو نه دی ډېر پاپولر اوس په خبر کې پر هر موضوع ډا یو بنیتي سمبل دی په خبر ټول پر هر پر هر دی د پښتون ټوله سیو په کلمه پیرزو شي په بمون په خبره ټیک شو دی او دا د بمون د په خبر پیرزو د ګلونو خار بیا په بمون باندې پیرزو کیدل دا اغه اجتماعي غم دی چې اغه د پښتو په ادب کې د پښتو په ټپکې په شعر کې د ځای پذری باندې مخکړه عالمدار ته وي دا مونږ ګورو کنه لکه په دی خو مونږ فاکټه او کوم غې مونو کنه خدای حقیقت څنګه تاسو وختي خبره وکړه چې د انګریزی نه ظاهر د ظلم خلاصیدل خوشاله دي yeah. نه یو خګره یونیورسيټي نه دی کالجز دی اغه یو ډیګري افر کوي یو کې کورسز وکم چې د هایر ایجوکیشن کمیشن او مطلب بورډیز نه اپروو yeah. وی مونږ ګورو چې د کور په کور کوسه په کوسه خلکو ټیویشن سنټرې اکیډمیا نه چاوله یونیورسيټي نه ورکړي چې مونږه انګریزي خایو خلکو ته نه yeah. او ظاهر د ظلم کل غواړي هم چې په دې ځغل کې په دې منډه کې اغه مخکي شي دې کم سټانډرد انګریزي ښی او آیا دا مونږ چې کم اوس مخکې نېکست تا تاسو په ډاکټر سیم نبي ادا کوم چې مونږ کل کمپیټیټیو ایگزامز ته نوکرای لپاره درخواست لیکو خپل سی وی جوړو دا ټیویشن سنټره اغه لیول انګریزي هم ښی کنه دا صرف دکانداري دي دا. ا لیول خوې ازبوهم چې آره شانتی ندی زکه چې دا داسې د غنې د پروپر باډیز ندی ته سرټیفیکیشنز ندی ملو شي وی چې لکه څنګه د آی لیټس یو سرټیفیکیشن یو دغه دا ډفرنٹ خلک خپل دغه دنده سٹارټ کوي تر چې دل تکي بداسې دغه کولوک او د دې شاته خفقان خبره دادا چې مسله ټوله دکد چې د آی لیټس په شانتی دغه شو ټوفل والا شول نو دغه اغه یو میو سٹینڈرډایزڈ انګلیش جوړ کړی دا چې تاسو ودا سر رنگ خبره کوین نو اگر ټیک دی او کینانو په دې کې بستاسو دوه رقم سکور راشي ولکه تاسو غن شي کوله نو هغه خو هغه هم یو پرابلمټک شی دی بل خبر دا دا چې دغه بیا چې کم دید خپل بزنس سٹارټ کړی دي نو هغه کې هغه شانتي سم دغه ټیچینګ کې ان فیکټ موږ کمدار انګلیش میډیم سکولز کمیادو نو هغه کوم چې کم ټیچر سلیکشن ده یا انګلیش ټیچرز ولغه هغه خو هغه شانتي بیا لکه خ... ن انگریزی, انگریزی خو نه هغه شانته ماسو مان د رکی ګیر او زیده هغه انسټیټیوټس نه زیات فوکس نورمالي غي په د اکسنټ کای آيا د اکسنټ د د دې خبره زمانه ته چې د خنګریزي وای کنه نو انگریزی خولاکر زو خو يم چې دا سه مطلب شه دا سې نشته چې بالکل هغه دا صحیح ده مول مول او دا غلط ته مطلب بو خو یو پختانه نو چې د یاز کم عجبه چې مونږ وایم د غي اثر خو په خود په د غي جب باندیزي چې کم مونږ بیا رستو ا لاند خو خبر ده چې اول مخپله ژبه یې زده کو او بنیا دي تعلیم کوم مخپله ژبه کې راکړې شي کنه او, آو دا کوم سفر به لګاسان شي او, آو بالکل آسان خوب شي خو لکه بیا اکه خبره ده چې امو وخت کې کوم وې چې دغه کې اپورتونټیز هم لیمټ کېږي دغه همزہ بابا وایي اول خپلې ژبه پښتو نوري ژبه به بنیا د امارت خو سمون نک وک او جی نو دا د کورو شروع کیږي او سٹیټ لهوم په کار دي چې د سیسونو باندې فوکس ساتي چې لکه پښتو لکه خیبر پښتونخوا کې په کار دي چې دا سیده غيچ مونږه خپل معلومات د حساب د نظام شي کوي نو پکار نو دی چې پښتو پکې یو سبجیکټ مخکې بوه اوس نو دا ډاکټر صاحب تاسو چې کوم کې دا انګريزي ډپارټمنټ مشهري هم کوي دا ټوله خبره ترې چې کمی اوسوي نو ظاهر ده چې تاسو د نیخ په نیغه د سره تعلق ته تاسو ګریډویټ سي کمی هغه ډیفیینټلی د هغه ټیوشن سنټر وال مقابله کې خوډیر خي خو به موږ ګورو چې هغه د پیښورې نوستي ده ک نور نوستان نه چې کومه د ګریډویټ ګریډویټ چې دې کمپټیټیو ایگزامز تلر شي کنه د 13 ورځې کمای او ریپورت کته د سی اس اس وال کنه هغه کې زیات تر خلک انګریزي کې فیلیا ته څنګه انګریزي خې خلک ده غدي ډیر مړنه داسري پریکټرشپ چې انګریزي خو د ملک ضرورت ته جي او خو مونږ وختي خبرو کړه او دغه جوړ کړي شوی دی او هغه د عالمی چکم نصاب دی او کم نظام تعلیم نه داغه لاندې یو مونږ داغه جدا کړي نه شو او انګریزي و ساقی ملکونو ته هم تله دا ورسې دله ورسي چې چا به تاسو وختي خبرو کړه چې په خپلو ژبنه به بغیر بلې ژبنه وي چې چین تم راشي د خلک زده کوي او جاپان تم دا او فرانسه هم دا حل دي ته چې دا سیدی چې جبی چې سوخی په کوشو کې په سټریټس کې چې کوم کالجیز دی اکیډمیز دی هغه باندې خدای را خبردار ده چې دغه اغه لیول شته نوی سرټیفیکیشن شته نوی انگریزی خپل دره پسې مانو کې خبردار او چون کې ډیماند دی نو هر سړی بچي خپل د درته بوزي او انګریزي په نوم باندې انګریزي خي او ځکې اغه د ما خل وایي خبردار چې هغه لیول نه لري نه اغه شاندار او معیار دی زمون ډپارټمنټ زدار ډیر داوس رویر شمه او دا ډیر او تاریخ لري تاسو دومن دذراد یونیورسٹی کې د ډیر وخت نه چې مونږه ډپارټمنټ ډیر ګریډویټس پروډوس کوي د یونیورسٹی کالجونو څخه دا ډپارټمنټ 1950 کې بالکل اولنې ډپارټمنټس کې دا هم موجی او زمونږه د ډپارټمنټ ګریډویټس یو ډیر غټ تعداد دغه سرویسس کی دي په سیویل سرویسس کی دي او هر کال ډیر خلک نمبر کې کیږي مونګه چې کوم ریدې خایوږي اغا بنيایي تور اکیډمیک د مونګه کار دا ویچيره مونګه د لانګويج کوشنټیچ کو بنيایي دا فرق په کار دی چې مونګه کوش سيشنټیچ کو مونګه ډیګري پروګرامز عفرو کوي ډیګري پروګرامز مونګه عفرو او غ سبجیکټ سپیسیفک پروګرام دی ظاهر خبر دا چولې مې انګلیشو او ازبېسته ام فل پیډي دا د کی به ارمرو د د سټوډنټ د ایکسپیکټیشن د چي د به انګریزي د کوي هم خو د دې سره سره دغه علم چې په دغه ژبه کې کم دی د انګریزي ابرد کوي نو زمونږه جوېټس چې دی هغه خود ما خلې د موشره کې خاريدي او ډېر هدفوري خلکو ته پته راچي دغه خیر مايال کې کولی سی اس اس کې جی هغه زمونږه جوېټس فلکی کی صرف اغه زمونږه اورال خبره کوو که کې انګلیش ډیګري ورسره یې کنه یو جی د پاکستان لیول خبره دی زبا علي کې تدری خبره کوم یو خو آیا مونږه ټیسټ کوو س یوه ودا kwest د دغه امر خبر راغلی چې مونږ علم ګورو کو مونږ انګلیسي egzamin بجی کوم تا کو چې د egzamin کې مونږه سټېټ ټکو صحیح شو هغه عجيبات به idioms چې دغه پستا په جون کې اجازه دغه استعمال نشته دا ما خل دغه idioms چې دوی کم ګوري او ټیسټ کوي هغه بسا صرف یو په ربا وګوري او, او استعمال به کې بیا نشته بل د دې چې آیا مونږه دغه انګریزي ټېچ کو بنیادي خبره داده چې examination preparation che de exam preparation da yobadal che de angrezi wal badal che de de student pa tik tak angrezi we expression bem khai kho exam takini no alta bia fail kigi da angrezi graduates pa angrezi ke fail kigi balki da tol na kharab result che de da angrezi razi da deer factor de da sirf da na da che da angrezi nawardi that test kai so ka da guri so ka da de system pasanga de da ټول سیستم په د مهاړې ایوالویشن په کار پدې کور تاسو آل ماده راته چې ائډنټیټی کرایسس یو ته موږ اورو کنه د تاسو څنګه بیا جبې سره تدړی هر جبې سره اول انګلیزی پښتو چي زم ما په نظر کې دا څه دا چې یو کس دا څه مطلب زموږ خپل دا څه دغه چې موږ پښتوني او بیا په دغه کې لکه خار ترالو نودل تک مالاغه شانتي اردو نه راتله صحیح او بیا چې دې نو د أغې نه پس یې په انګلیش میډیم سکول كونوینټ کې واچولو نو ال تکې بیا بالکل لکا سیستم بدلو نو دريجه بيبي او أغې أغا هاندل کول بالکل لکا ګران نو أغې کې ائډنټیټي کرایسس په دې وشي چې ا اوستا زمانہ یو شی غواڑی زما ملګری زمانہ بل ج بغواڑی او بدا او ویلی شي چې تبدا جبا اډواین لکه خپل مورنه جبا بنوای او هغه چته پاره کې تب بالکل کنفیوز شي چې دا اوس زدا لکه کم شي رقم نو هغه ائډنټیټی کرایسس هم دا غینه سٹارټ شي چې زما دا پار کم یو شی ټیکته لکه زما مور خدا وای زما پلار خدا وای او چې زدل تک را شمنو هغه بالکل بند شي چې تبدا اډواین دا بنده صرف انګریزی کې خبره کې درزی درلو کنه درزی درلو نو هغه شي چې کمده نو هغه بیا انسان ته د غشي چې لګه زکم زینب بلون کوم ز دا پردےج بادا د بهر نه راغله نو دا زماده پر دغه د ک زماده مورو پلاجه بچ کمده هغه دا او یا دا نیشنل جب چې کومه دا دا سمایو لکه ائډینټی د نو پاږی کې به ائ ثینک خبر ادای چې پې کې بلن نور سهل شته وی اؤټس نو هغه کې وی اؤټ دا دی چې بس چکم درته ګټه درکې نو هغه او هغه دا خبرې کوم دی دی کې لانګویج کې موټیویشن ډې ضروری دی او دا لانګویج د یونیورسيټي لیول باندې لانګویج د کوالیا راتل دا دا کوېشن کول په کار دی لانګویج بنیايي طور د اول چکم 12 کال دی جی جی د سکول او د کالج دغه انټرديډيټ په اړه ټیکټلی دغه تل تکي په مونږ پر لانګويج فوکس کوي د بده مرغه د حکومتونو او د ادارو دغه فوکس نه دی یونیورسټي چې راځي نو د خو بدو مرنګ انګلیسي د کړی چې د خپل علم مخکې بوځي او چنورونه د کوي شي دغه تل د مونږ په جواباندي څه فوکس نشتا هغه ګټو وړ رواني ټیکټلی چې تاسو از د کلوسو ته خودل نو کله مونږ فوکس لکه مونږ خپل بدلکو او په سکول او کالج باندې دغه فوکس کوو چې تل په لانګويج پروگرام ستچ کیږي یو دغه خبره کوم دي هر سړی یو قسمنګ دي نه ورا د دې کې یو بل کانسپټ دی زمونږ وایي اي اس پي انګلیش فور سپیسیفک پرپزز دي چې شې یو ترکان له باغه انګریزي په کار را چې هغه دغه کار کوي یو نایلا یو بل شکم زمونږ سکل خلق دی او په انګلیش تولز نومونه وترازي ایگزیکټلی یا دغه لپاره چې کوم سټراکچر په کار دی مونږ دا وایو چې هر شړې به پوره پوره انګریزي وي پوره پوره انګریزي ششتم ناول مونږ به د خپل نیډ مطابق انګریزي وایي دا تاسو ته جب خبر کوي بل ازمې رپورٹ کته نن سبا داری واجب کنه بار نظر نه راشي ولته ودونه کینغه اغیغ جب یو اجنی سپینش جب ویلو الک پختو وی دی وی چمو یو بل سر کمیونیکیشن کو نو یزه ګوګل تلاشه مونو ګوګل نه بی ټرانسلیشن راولم بیا دی ته کوم نو اغ بیا دا خوب ډیره ګرانه نشي نو د ما خلې دا ګوګل لبی نو بیا به خبره زر کولې چې وبر راړوړه ته ګیمدا بیا ما خلې دم رشی دا لانګویج اوسنګه شی ترخی مخکې لیدو نو کې دا بوشي دا راتوی ډاکټر صاحب جب پلوټکی څنګه موږ یو کنه دا یو ټرم شته چې جب الوده شو urbanization شو داسنګ عام خبر او کړ چې هغه بس دې سمپاتي نشي کنه دا جی ما خبره د سوچا والا جب جی داسې چې لانګویج کنټامینیشن لانګویج پولوشن چې لانګویج پولوت شو یا کنټامینټ شو دا بالکل تحقیق سره سمون نخري دا هیڅ شي نشته چېرې جب ناپاکه دا یا پیور نه دا یا د خالص جب دا جی به هميشه دا ميكچر ویجی ټولې جبه ژوندې جبه دا تاريخي لکه مخکره دي چې دا د نورو جبونو ساوند زمرا واخلې ودومرا واخلې الفاظم را واخلې او زبه وې مکسټونه کنټامینټډ شي نو دومره مخکې دي انګليزي جبه چې تاسو کنټامینټډ په یو خاصي دي انګليزي جبه دا څه جبه ده چدي د هرې جبه نه جبه الفاظ مغشتي ساندز مغشتي او اغي بخپل کړي دي د انګريزي جبه کمال د د مخکې تل د د ټوله جبه بخپل کړي دي نو کومغه جبه دي پر مختختن پریدو او مونږه ی ساری کوچي دا جبه دا د د علاقې جبه دا دلته کې ی ساری او کدي د نوځي نو مونږ یریګو ګوره د مونږه انسیګورټیز دي او داغي وای دا چېر کړه جبران لړه بیا بسکو دا خود مونږ شناخته کدا چې ته بدل شوه یرم کړه نور جبه پکرهال نور جبران و خوړه دا د مونږه هغه انسیګورټیز سکورټی دی دا پولیټیکل دی دا سوشل انسکورټیز دی او دا انسکورټیز بیا راغلي دی دا لینگویسټیک انسکورټیز ته کنوټ شيوي دی نو دا به مونږ په پولیټیکل سوشل <سؤال> سټراکچر <سؤال> کې د نن وګورو نو بیا به مونږ یو مینینګ ترسي جې ډېر مې راپایې جې کتون کوتا سو پروګرام کتن مونږه په جوب باندې خبرو کړه خصوصا مونږ د پښتو ژبه په اهمیت هم خبرو کړو څرړه د چنګریزي د موشرې د ټولنې یا د نظام د سې ژبه د چديدین خلاصې شت دا نه داغه مختلف زاویو موږ په باغی باندې نظر هم واچو جاجه موغاستم کوشش کو چې راتلونکو نورو پروگرامونو کې به هم په دا موضوع باندې خبرو کوځه مننه کوم الم ایرفان تاسو ته تاسو ته تشریف راو تاسو ډیره ګټوره خبرو کړ ډاکټر مجد سلیم سب تاسو ډیر مننه کوم چې تاسو متشریف راو ډیره ګټوره خبرې مو کړې جی کتون کو تاسو هم مننه کوم پروگرام تاسو ک تأخير کې به صرف دغه خبرو وکړو چې دا درتنه ويم چې نورې جبه مزدکوه خو د پښتون سره خبرې په پښتو کې کبا تلا